د جهانګیر خان زوی سجاول خان په ډرامو کې کار کوي او کنو، او د پښتو فلم ته د راتلو سه اراده شته او کنو. دغه پوره ډیټیل د سره نن شریکو مګرانو کتونکو د سجاول خان په هوا د سجاول خان په حواله باندې. نو تاسو ته زمونږ درخواست ده چې ویډیو سکیپ کوئ، مو ویډیو پوره وګورئ چې تاسو په ویډیو باندې پوه شئ. نو ستاسو وخت نه خرابوم، راځو خپل ټاپک ته. السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په مزو کې بیئ. ګرانو کتونکو، نن به مونږ خبره کوو د پښتو فلمونو سټار د جهانګیر خان د زوی په حواله باندې. د جهانګیر خان د زوی نوم دی سجاول خان. ګرانو کتونکو، دا وخت سجاول خان په اردو ډرامو کې کار کوي چې په هغې کې یو څو یو دوه ریلیز شوي دي او نورو کې هم کار شروع دی. چې اکمې ریلیز شوي دي د هغې نوم دی دل تنها تنها. ګرانو کتونکو، دل تنها تنها په دې کې سجاول خان کار کړی دی او دا ډرامه ریلیز شوې ده په هم ټی وی باندې. ګرانو کتونکو، دا ډرامه ریلیز شوې په هم ټی وی باندې دل تنها تنها. ګرانو کتونکو، بل ډرامه ده محبت کی آخری کہانی. محبت کی آخری کہانی ګرانو کتونکو، دا ډرامه هم وشورو ده په ټی وی باندې ریلیز کیږي. ګرانو کتونکو، په دې ډرامه کې سجاول خان دی او په دې کې ورسره د سجاول خان مور نبیلا خان ده. ګرانو کتونکو، محبت کی آخری کہانی د دې ډرامه اوس ریلیز کیږي په ټی وی باندې شورو ده انیا ده. ګرانو کتونکو، په دې کې تاسو ته زده حال د سجاول خان فوټو شوټ خیم کله چې دغه ډرامه سازي ده په هغه وخت کې کوم تصویران اخیستلی شوي دي هغه سره شریکومه. دا هغه وخت تصویران دي. ګرانو کتونکو، محبت کی آخری کہانی په دې ډرامه کې سجاول خان دی چې د جهانګیر خان زوی دی. دغه ډرامه شروع ده. ګرانو کتونکو، د دې ډرامې نور ته هم ډېر زبردست کاسټ دی. ګرانو کتونکو، نور کاسټ کې په دې کې علیزه شاه ده، شهزاد شیخ دی، سمی خان دی، منسا ملک ده او نبیله خان ده چې د سجاول خان مور ده. ګرانو کتونکو، دا د سجاول خان په باره کې یو ویډیو وه چې سجاول خان دغه یو څو ډرامو کې کار کړی دی. دغه یو څو ډرامې ریلیز شوې دي، هغه یو څو ډرامو کې کار کړی دی. ګرانو کتونکو، اوس به راشو چې د جهانګیر خان زوی سجاول خان د پښتو فلم یا ډرامې ته راځي وکنو. نو ګرانو کتونکو، د جهانګیر خان زوی فلحال د پښتو فلم ته یا ډرامې ته هیڅ اراده نشته چې ابه راشي، ځکه چې هغه وایي پښتو ډرامو کې هیڅ هم نشته. فلم هم لوکل فلم دی او هغه په اردو کې کار کول غواړي. نو هغه په اردو ډرامو کې اوس لګیا دی کار کوي او ډېر زر به مین کردار هم ادا کوي. اوس فعلا نوی نوی دی، نو څوک ورته دومره کار نه ورکوي چې مین کاسټ کې هغه واخلي. نو ډېر زر به هغه په مین کاسټ کې هم راشي. ګرانو کتونکو، دغه اپډیټ وکړه تاسو سره مې شریک کړو. ویډیو خوښه ویډیو خامخا لایک کړئ. زموږ یوټیوب چینل پښتو میډیا سره ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه. والسلام.